قاسمه دوا کوا چې دا دلم امتحان کې فاشم او کفیل شم نو دل الله زړه مې پړک وچو دومره مینه ما سره کوي تا سره مشرور دومره مینه کوي زماله لگان خو دومره ظالمان دي که زه فیل شمه نو ما با پوټه جوړن کی او ملک بابا مې ملک بابا مې خدا غوینه هم زیات ته توبه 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 ملک صاحب نو واستا پټنه ز غیا نه پټو ملک صاحب بس ته ملک صاحب توبه زړه خو مې وای چې دې نه سزا ده لدار خو د خدای د قهر نه یریګم نو نو تا دا غیا پټول اس خو ما نه بده وخته وا ما بدل در کوي وا سر کوزیا زور کړه زه اگر جانا سو مراد نہ کرے بابا دولی فکر کے پپٹو کی بکار تو ہی دوڑا رونا ولی با فکر نکم بچے ولی چی دا عمل دا پفتو دے او پفتو با منے بچے پس انا چی بکری کی چاس ربی لی حاصلو نکی او او دی کریوار تبی بلامتا نکی بچے ولی چی زد دی کری مشریم اول با پخپر کور کیا من راولم نبیا به مشر یاد یې کوم زویا ملک بابا د کو بچو چې ستاسو غوند پلار وی هغه به چری مغره دار کتو نکی هغه به اوس په وړو پټو کې لګی کار وکړي کس غنیا کس غنی فصلونه وشونو ماته جانان د سور پیزوان پیزوان ویلی دی اورا دا ګل دی راکنو دا ګل دی راک اور اب دی ګل کانو مولا دستانو عمر د ګلو د ګلو نکی مینا هاي هاي ورادا تازه بچا تپه هم ډیر ویلی پس نو هم خوشاله کو چې اوس مانزل لاړ شو بانګونه وشو چې خدای پاکم نو خوشاله کو ورورا کله تپه وی او کله منزونه تا خو زه په دین ایمان پوه نه شوم او دا ما ساده ګل ورورا د ارشی د پاره خپل بل دی می خو ته په دې خبرو سره کویږي یا الله ما وبخي نو مور خپل او وبخي پروردگار عالم ټول مسلمانانو وبخي خدای پاک خدای پاک زما فرهاد رو په لندن کې پخپل امن کې وساتي خدای پاک یا الله ته دې لندن نه له تور کې چې دې خپل کلی ته واپس راشي خدای پاک او زه په خپل مینه تند ماته کم پروردگار عالم یا الله زما صدر په خپل امتحان کې کامیاب کی چې غا ډاکټر ته جوړ شي او د دې خپل کلی سره خدمت وکي خدای پاکا زما دوا قبول کړي او زما نیم عمر زما مور لور کې پروردگار عالم زما مور لور کې خدای دې نکي بچي دا ته سوې په ما خپل عمر تیر دی خو تاسو د خدای ژوند لري بیا دا سونه وي السلام علیکم موری وعلیکم سلام السلام علیکم خلالا وعلیکم سلام وعلیکم سلام موری روٹے را لوا چا اوگے شرے ہیں یا لگا سدا تے شرمی گی امنا تیو اس پا مور بانی حکمو نا چلے والا لا چی پا مور بانی حکمو نا چلو نستا پا خدا و چلو او خدا خود اشتا دے امنا او دا کتے بچی اوس د کشرانو د خندام شوی ځکه درته ویم چې په دې کلی کې د څوک خوخي ما ته وایا کني نو ما پرې د چې په خپل خو خدا لواد وکم که څنګه بچي و زما ګرانې مورې سبا واده کوما خو چې زما فرهاد ورو د لندن نه راشي کنه نو مونږ په یو کور کې دوه خویندې کوو ولې
چې دواړه خویندې به په خپلو کې جګړه نه کوي. بچی هغه به کم وختي چې زه ستاسو په سر تا واده سیر ووینم، زه خو به د خوشحالۍ نه من من غټېږم. مورې الله تعالی دې ستا دوا قبولېږي. آمین. واوا واوا جان استاد واوا ټټپی وایا او الت صادق جان تو بخ پر پټو ته واړو دي وار غستاو هغه خپل پټی داسې خړوب کل داسې خړوب کل چې ټولې وبي پلو ته واړو دي او ستا پټی لار خوري ونیوي اوري دا به به ماتې کم کور ته برانه په خپلو خپو نه ځي په پردو لاسونو بیلېږم په پردو لاسونو ته زما د وارو په خپلو پټو ته سر سمې تماشه کوه دې مانه ژوندی لاړو که نه نو زما نوم به م جانس خان نه وي. ما ته د اسمان یو برېښنا ښکاري او زه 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 تا په دې خړو کورونو کې خاورېرې نه غواړم بچې، خاورېرې نه غواړم. خو د قسمت کیزې ډېرې کلکې او پخې دي، پته نشته چې کوم خوا به دې وړي. بابا جی د وخت په دریاب کې چې څوک لو شوي دي هغوی بیا خپله خوښه نه شي کولی، او بیا پښتو خو پښتو وي، په پښتو کې پښتۍ ماتېږي. زما خوږې لورې الله تعالی دې ستا د قسمت ستورې زلنده کړي، په ما خو د بخت دروازې بندې شوې دي بچې. زه خو ستاسو د بخت په رڼا کې ګرځم، چېرته دا شمه راته مړه نه شي بچې. بابا جی دا خبرې دې څه پورې وکړه چې د افسوس او د اسویلو په لار روان شوې؟ لورې زما یو ګوانډي چې دروغونه راته زیات ګرانو، هغه یو ورځ ما ته وویل چې موږ لندن ته ځو او دا سفر دوی د ځان سره بوزو، هلته به پرې تعلیم وکړو، د خپل وطن او د خپل قوم به په کار راشي زویا. اوس فکر او غم راسره ملګری شو بچې، عجیبه عجیبه سوچونه دي. بابا چې دومره ښه انسان دی او زما په خور باندې تعلیم کوي نو بیا تاسو فکر ولې کوئ؟ نه بچې، دا ملک د پښتو دی، دلته ننګ او ناموس او غیرت پکارېږي، دلته د لندن تعلیمونه نه پکارېږي لورې. کاکا جی خیر خو دی؟ تاسو دلته څه لره غوښته؟ صادق جانا بچے ما دا وی چی پادر کری کی اگا جانگیر کلا سر چی کما شال از بکا پرسارا آلا چا کاکا جی اخو تو اول دنیا دا پتا دا چی اول دا خدای دا او دا غین پس بیا زمان دا تا خو زموین کنا بچے
وجانا سيغرز لك ياو سيغرز بك زمونك ده صادق جانا بالواقع تازغير وخطو حرق بدن وشلي سقميوكا كاكا جي جانا سيدة بهوه كبا دي خيالي بدا غزمك باني بيع قدم كي خودو نو خسم ميدي پا خده چه داغا پا وينو باني با دا طول پوتي رنكم صادق جانا ام دي خبر نخوك تبارا غوخته بي زان يواد يونه گرنی سر پا پیونه کی زر سرم هم پا پیسو هم پا مدو بخ پل ازمك تر لا سکا قسم ازمك دا جا پا خیرن استر گو قتل نو خسم ميدي پا خده چه دا ستر کی دیو باسم ولی ناسا نبرو مال لیس افرین صادق جانا لقد تعطى قد بختون شملي او ده شملي حفاظت ده بختون شان ده ايمان ده عمر كاكا استب بفكر وسا او سپوشا او جانا سپوشا ده باما ده باما واو مریا بندا تو بوسو بوساڑے تے دی اور ورتکو لوکے بہکاری اور بسوک نوینی تننا تند بسوزی لگا کی سے تو نما زو نمچے دا تا یو خبر بزان سر زما لگا تاویز ساتے پنن وقت با یو لاس مخ کیوڑی او یو رستو سی نہ تاسو پوری سوکو لگی او نہ تاسو چا پوری ہو لگی زکا سی دا گورے بچے دیر نازک وقت دے او پیا بلا دانا چی دا وطن تو پختو دے ملک بابا منگ دم رلی ونی نیو چی چا پوری پزور اڈاڑی مو خو ملک بابا آگا اصادقی منگ تا بڑی رکھ کلی او کنه بابا جانی یو خیران او بواړولی او بلیران هغه شاړ ازمکه قبضه کړه اخیر مونږ ته یو لارو خایه کړه نه بچو نه دا هر څه الله تعالی ته پاتې دي څوک هم د ځان سره نشي وړلې خو بیا هم دومره تاسو ته وایم چې دا ازمکه د هغې د لیکوه خو ما ته نه بیباته اخیستې وه کاغذونه په کور کې پراته دي هغوی ته خبر نه دي بچې تو مشران تے خبر دی آو خو بابا کلگیم سا خوادی خوکل قسم پخده چا سر والا خور کم غلیش حکام رانا زلا جوندیم زمان پا فیصلو کی گوتی موغا و خان بابا خیر دلالا میں جذباتی دی اے بابا چی دا زوی دی جوندی کنا ما دی خودی ہوئی که دیرانا چا سرم خلو ہوئی ایس پی کرم کوا زیل آنا جی بار پڑھو بائیں چکر یا اللہ تمہیں بچو تا خیر کی خدایا اسد بچی کم باغا وقتی جس ستا پوگو تا تعلیم گلنو ملو اور اللہ پاکتان لوی افسر جوڑ کی ہائے بس آغا روز پہ انتظاری ہوں و موری چې ستا په دوا رنګیم نو هڅه به خدای پاک ترورې زه اوسد اوس کاري ته ځو ناوخته کېږي ځې بچې ځې الله مل شه د مخ یې هم رڼا شه د ځان خیال ساتې یا الله ته مې دا بچي کامیابه کړي
د مړو مال نه دی د ژوندو مال دی روکې او دا ځمکه زمونږ ده. دا دې ډېره ښه خبره وکړه ځوانه چې دا ځمکه د ژوندو ده. بیا په مونږ کې چې کم یو کس ژوندی پاتې شو دا ځمکه د هغه ده. د چا ده؟ د هغه ده. تاسو په آرام کېنئ او تماشا کوئ. دی یوازې دی او یوازې به ورځم. الله دې ستاسو دا جوړي قائم لري د نظر نه شي زه شابې په مخم خا. یا الله دې بچو نه شي. قسمه روره کستا خو نه زه بده نه اوس کور ته لاړ شم. نه ساده روره نا وخت دی مازیګری دی لږ ساعت بعد تیاره خورېدو والا ده نو تا به دې وخت نشم پرېغوستی. یاره خو د خدای نه پکار ده د کور شپه په کور نه راځي او د کور شپه په کور نه راځي. زه ځم زما مور به زما د راتلو لارې ته ګوري. نو بیا ځه په مخه دې ښه.
دے مورے خیر خدے کنا سما خدا سی دا حضرت رضی گی روڑ دے سحر نہ کلی دی تے پاسا ما خان کی دو والا دی تو اس پورے رانا رو قسم سے منگا کلی تے کلی دی منگا کلی تے ولی بچی تے منگا کلی پر آمد تے تمرا حیران ہو رہی انا مورے دا سیس خبر نشتا صور زم چلک معلومات ہوگا یا اللہ تمہیں دا بچو عمر شے Mama!
يره خانجي ستا په دې خبرو خو زه اړو پوه نه شوم. دا غر راواخلې هغه غر پې ولي او هغه غر راواخلې دا غر پې ولي. وکه مکله ګوریا، په دې خبرو ډېر خلک نه پوهېږي. تا به څه پوه شي؟ تا د چندو ژوندو خبرې دي، تا د سېزرو ژوندو خبرې دي. د مړو ژوندو خلک په دې خبرو نه پوهېږي. خانجي، زما د خبرو سره څه مطلب؟ زما مطلب خو صرف نوټونو سره دی، نوټونو سره. او خانجي، نن مې دا تلی ډېر خارښېږي. زه خو وایم چې په یو درون نوټ مې وله. یو خو هر وخت ستا په خوله صرف یو خبره ای، لوټ لوټ. وځه، دا زه خفه کومه نه. دا واخله، سبا یاد ساتې. و خانجي، ژوندی اوسې، ګړندی اوسې. لاړه ما جانا سا زمادو ستا دلا سا پسر ڈولے کے نا دا پختو پستین سادر کے زمادہ کورا لاڑا دا سورے پشکر کے زمادہ کورا ہوا تھا خدای خبر چپا گئے بس تیری گی تم ډېر بد وکړو تاسو به تاسو به زه د صادقې ګولې ته ودرولې وو څه به ویشتې وې بابا خو زما خور به م نه ورکوله زما خور به م نه ورکوله د یو قتل کوزې مې دوه قتله نه شو کولی پسد خو قتل شو چانس مې نه شو لیدی ځکه خو مې د خپل زړه ټوکړه د جرګې په فیصله ورکړه ملک بابا ما د خپلې خور په سترو کې د رسوایۍ اوښکې نه شو لیدی هغه وخت زما د مرګ وخت و خو افسوس چې مرګ په نیټه دی که د خفګان نه مرګ وې خو زه به ستاسو نه مخکې مړم څه چې وشو هغه خو هسې وشو هغه تور سړی خپل پلار د کور نه د قسمت په لمن کې خندا او جړا د ځان سره وړي خو زه دا دوا کوم چې الله تعالی دې په خپل کور خوشحاله وساتي سرنا دغه مونږ سره راغلی یم خو دې کې زما څه قصور دی نه بچی نه داسې مه وایا دې کې ستا هېڅ قصور هم نشته څنګه نادی سمته ستاسو په کې وزانه ستاسو هم دی اداګانو خوځو رسا پزړ باندې وشته خدای خبر چې دوست دی وګنم او که دشمنه چې څنګه ستاسو په مشتیا
چادر کا یا دا ماما ها ها موري دا دا چه خط دی بچی دامی دا فرهاد بچی خط دی پلندن کی سبق وی دا فرهاد پلار دا خدو بخوی یورس ون ایک بخت دی ون جاری دا یواز استا بچی نا زمان بچی نی بچو خو زمان طول بچی دی خوبه پس مړ خوري وک مکلی سالم له بوزي سوجل لغوی نه بوزي ټیک ته هو هو مو پردا بار زما تو زما انتظار دی راځه بچي ته بچي الله دې منشه زلمی دی هغه په وړوکوالي مې لیدلو مورې زما خور هم په لندن کښې ده هلته سبق وایي رښتیا سبق خو ډېر ښه شي دي زه به په خپل دې نسیم سبق کویم او ډاکټر به دې جوړم که نه بچي که نه دې هلک له خوب ورغلی دی پاسه دلته لږ روټۍ راواله چې په مړه خېټه اوږد شي تاسوجري ته ځئ او زه راځم Thank you.
ته مخامخ د خلکو د بیغورونو دیوال ولاړ دی مورې او تر څو پورې چې مې دا دیوال غورځولی نه وي نو تر هغې به زما په وجود کې زما روح هم ناقلاره وي مورې ناقلاره به وي نو موږ درته څه ویلي دي څکه خو تاته څه ویم خو پام کوه چې بیا زما مخې ته رانه شي ولې چې بدن خلک ته نه رام نه والي ښځو نه نه هچلې نه اورکه شه کچر گرانا
زه به ستاسو خوښلي منم، خو که جرګه رانله نو بیا به زه خپله خوښه کوم، خپله خوښه. خیر دی بچی، خیر دی، هر څه به الله تعالی ټیک کړي. ته وار مه خطا کوه زویا، ته وار مه خطا کوه. یا الله، یا الله، ته زما د بچو ته د نیکو هدایت ورکړې خدایا. هلکه ګوریا جی، خان جی، خبر شوی ای؟ ایوانی خو بیا راغونډ شوي دي، ګوره چې جرګه اوس څه فیصله کوي. و خان جی، په دې جرګو جرګو به ختم شي، نه به یې د غل پته لګي، نه به یې د ساز لکه د شمې په نور ویلی شي. ولې ساز په تندر وډه؟ اوس خو ایله کیسه شروع شوه ګوریا. گورا کیسا بچی، ستا د اوسېدو کور ستا دی، هلته ستا هېڅ نشته، پوه شو که نه؟ نه می، زه دلته خفه یم، ما بوته وځم. ما اخله دا قاتل نوم کوم چې د خپلو وینو تږې دی، هغه نه ستا خاطر کوي او نه زما. اوس زموږ کور هغه نه دا دی بچیا. ګرمه ده، د هغوی زخمونه لا تازه دي. د مکه که په تاسو وشو نو زه به ستا تپوس د چا نه کوم. ما په ښه اراده کړې ده مورې، که ښځه مې رانه وسته نو خپل بچی خو به راولم که نه مورې، خپل بچی خو به راولم. د خدای په امان. یا الله، مې د دې بچي مل شي. چې مړ شو د خپلو لاسونه ونیسئ او سیند ته ګزار کوي چې د سیند شمشتۍ پې مړې شي. اوچته کوي
اوچتے کئے فضلیہ بندہ دا کلیم نا وقت کی گی او دا سوالو اڑو سو درک نہ لگی خو خیر اللہ مالک تے شابا منگالا درگای دا مانکوٹ لشابا اخیری گاڑی لشابا تو درزی چما سا پیو سن کی ناستی دی گاڑی تا ور زرا ختم زو بیک بیک تخلا او کوزی کا زازا دے گاڑی تا ول زرا ختلم تے کم طرف نسی لے روڑے خپل بیک آلا خپل مخ کا وازا کوزے گا دے گاڑی تا ول زرا ختلم دے گاڑی تا ول زرا ختلم زرا ختلم زرا ختلم غلی کی نہیں شور مکوئی او دارا تا وئی چھ کم جے نہ راغلی لندن نہ لندن لندن نہ چرتا بزئی منگا کلی تا منگا کلی تا نو بیا غلی کی نئی شور مکوئی چی اوم رسوم استاد سی چلو شو گاڑی خراب شو استاد اس خوب دا گاڑی جوڑ شی کنا خاور به جوڑ شی ستاسو غونتا بنیتا و جگرمار خلق را سر ناستی استاد جی اوز بسکو واوا سبکو زس پیره بش پدر تاو کم دی گاڑی چرا او تاسو دو خپلی که دو پردائی که پیاده پا دیلار روان شی سو زبوز پیدل زما خاما خاما زی بیک دیر آوالا او زا پیاده تا بال تا مخ گشا
د نازونو نزار. صادق جان لاړو نو بل راغو، مطلب می دا دی چې د صادق جان رور په لندن کې سبق ویلو او اوس کور ته راغو. فکر مکو ګلیا، د نوی برخې دپاره به نوی جال جوړوم او د پنجرې به داسې راګیروم چې بیا به رانه څو خلاص نه کړي. زما ګرانې مورې، تا خو به ماته په خط کې د خیر خواهۍ خبرې لیکلې، او دلته دلته خو حالات څه جدا جدا ښکاري. زما پلار څه شو، مورې زما ورونه څه شو، چیرته تللی دي؟ دومره موده دې د فرهاد نه دا خبره پټه ساتلې وه، اوس ورته څومره وی که د په رګونو کې د پښتون پلار وینه ګرځي، هسې نه چې دا مړ اور بیا را تازه شي او د دې یو بچي نه هم لاس وینځي. وایه مورې، ولې غلې شوې؟ نه بچی، نه غلې خو نه یم، هسې سوچ میں کولو. سوچ سے سوچ دے کول مورے، چت دمرا جوار خیال کی تلے وے سوچ میں دا کولو بچے، جس تا پر تیر مخ کی وفات شوی دی، خما تا تا غق زکر رکو چی تم مسافر ہے کی بھی ما بیس تا سبق پا خراب شی تا تا غم ملو نشی او پاتش وستا در رون خبرہ بچے اغوی ودونه کړی دی، دوار خپل خپل سخرانو کړی دی، او که زما منی بچی تم واپس لندن ته لاړ شه، واپس لاړ شه. نه زما ګرانې مورې، نه اوس خو ما د خپل کلی وطن د سپرلي په هواګانو ای او ګلونو کې لوبې وکې، اوس زما د دې وطن نه زړه نه کېږي چې زه واپس لاړ شم. ولې چې زما د دې وطن او دې کلی سره ډېر زړه ولګېدو، ډیر زړه ولګېدو. زما ګرانې مورې، ما پتلو مو مجبوره وا، زه دلته ډیر خوشحاله یم، ډیر خوشحاله یم، ډیر خوشحاله یم. یا الله، زه څوکم؟ زه خو د خپلو بچو په یاد وکیاریا نه کړی.
غوږولیا، نو قسم په خدای چې دغه جبه دنه پرېږم او په دې ځمکه دې ژوندی ښخکم. لکه جانس خانه، دې ولې ژوندی په ځمکه ښخې؟ معلومات وکړه. که یقین دې نه راځي زما په دې خوله، نو خان نه مې تپوس وکړه چې یقین دې پرې راشي. او جانس خانه، رښتیا خبره خو دا ده چې په دې ګناهګارو مې هر څه ولیدل. دا څنګه وخت راغی؟ دل کتل غواړي سبا څلور بجې د سیند غاړې ته ځان ورسو، هر څه به ته پته لګي. زما ګرانې مورې، ما لم دوا وکړه چې د صبح سرخط غټ ډاکټر جوړ شوم. غټ ډاکټر بچی، چې تا ته دوا نه کوم نه چاته به کوم. منگا مورے د منگا کلی پنم تو دومره حیران ولې شوې؟ ستا پسترګو کې داو کې وایا مورې شابه داسې کیسه ده. نه بچی، هیڅ کیسه نشته، خو دومره درته ویم چې بیا منګا ته لاړ نه شي. وا زما ګرانې مورې، وا تا خو ما ته د زړه راز ښکاره نه کړ، خو وره زما مړی به د منګا په کوڅو کې ګورې. او د منګا په کوڅو کې، د منګا په کوڅو کې. دادا، ما د خپل ژوند هر سل گئی ستا په مینه تا ته بخلی، او د خپل زړه واګې مې ستا په لاس کې درکړي. خو تم دې موږ مور رو لیږه کنه سما غوښتو پسې. د ته مور خو به یا راځي او یا نه، خو ستا د لګان ته ورسېدل. ستا د لګان به ستا ډولۍ نه، ستا د جنازې کټ مقبرې ته رسي. مقبرې ته نه جانسیان، نه دلته بس آزاد ته نه. ملک بابا ورکی، ملک بابا لالا پرادا پرادا شرم سنبھال کی. لالا تسرا بس بانگریزائی کی خبر ہے کو بانگریزائی کی. ګوره لالا، مو صفیو خپلو کې ډیره زیاته مینه کوو، او بیا مینه کول څه جرم خو نه دی؟ مونږ دا فیصله کړې چې یو بل سره به واده کوو. واده کې؟ ها، دا راته ووایه چې نکاح دې په انګریزۍ کې وتړم او که په عربۍ کې. Thank you.
دې تعلیم دپاره لېږلې وه. دې خو ستا د غیرت شمله د منګا په کوڅو کې تار تار کړه، تار تار کړه. Ah!
دشمن داستاسو عجیب دشمنی دا عجیب پختانه چی پخت پل اجرا که پایو انسان بانده دمرا ظلمونه کوئی دمرا ظلمونه تاسو زانتا پختانه وی وا فخر پختانو فخر زستاد جذباتو دیر قدر کو یو شرط پر خودی شم چې نادیه ستا ورندار ده او ته به صفیه ته خور وې خور خو ستا ده زما خو مینه ده مینه مینه ډېر ښایستړی صاحب کمرانو مرادا دومره وخی چې د مینې دا پیریان دې باسي فرهادا تو زما لیوری او زه دې ورندار یم تا زما وراره دی یعنی د صادق جان لالا زوی ته زما ورندار یې زما ورندار او زه ستا ورندار یم نن ته ستا دې کېد نه زادو ما او ته دې چته لې لاشه نو ورندار زه دې سینې وازې نه زم څه چې زم ځان سره صفیه به هم بوزم بولی چه صفیه خو زما د ژوند ملګری تا ملګری نادی ګورې سلا د نقې دا قدمونه اوچت کړه او دا سوي زړونه یوځای کړه پرېږده چې هر څه کېږي او د خپل لیور دپاره نن قرباني ورکړه Thank you.
ځان سره سفیر بوځه. Thank you.
ډیر تکی شوی یې او که نه لار هم ډېره زیاته وه کامرانه ټوله ورکه تیله خو به زه دونه اوبه ورکم دونه اوبه ورکم چې دی به وایي چې بس بس جانسیا ګورې څه ته دس کوه دس فرهاد خو اکثر مینه ځان قربان کړی دس کوه جانسیا دس نه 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 د خدای لپاره خبر دس به مه وکړه ځکه چې زه خپل فرهاد مرګ نه شم کتی نه شم کتی ښه بیا ځئ معاف یې نه تاسو ته هیڅ نه ویل ځئ مینه بچیان خو لاړو کامرانه هغه عمران له د دوی د مرګ زیری ورسوه مینې کوي
زما خدا ارمانو چې زما او ستا ملاقات په ژوندونه باندې کیږي خو ماته څه پته وه بچه ماته څه پته وه چې زما او ستا ملاقات په ستا په مرګ باندې کیږي بچه ستا په مرګ باندې خو ته فکر مه کوه فرهاده بچه زما دې قسم په هغه ذات باندې وي چې زه به د جانسي د کوره د کربلا میدان جوړوم د کربلا میدان خو ډېر مخکې مونږ وژلی وو خو چې دا بیا څنګه ژوندی شو خدای راستي چې لکه د پیشو اووه ساګانې دي وو دا د ظالم بچی خو ډومري نه خو خیر زه اصل بهتره تخته کوم تخته Thank you.
مری مری تو سینت سینت تو تو یا سینت سینت یا کغ وخ وخ کتا بالا مخ سا پیڑا را کرے وا یا یا دیوال ما جوڑی گا ننز دننگ او دا پختو پڑھوں بے پونے والارے او پا دیکی زما دا پلار دا غیرت او دا جگی شملی دا پریوتو یرد امریا دا محبت کمی جنڈی چستا او زما پزرون والارے وی زما دا پلار دا غیرت پسی لیرہ پریوتی تا سو حسیلت تا سو حرکل اغمینا محبت ستاکڑی لو سینا سینات نن تا دا ننگو دا پختو پا پولا ادری دی آزما پختو دی خبوس را خاوری کا خیات را سینات زما دا پختو را سید دمرا کچنه دا چستا پا یوا خبر بزور دا تیلی ورسا کم مریا زما پلار زما دا جون واگی دا بل چالاس کی ور کردی دی اون زما واگی دا بل چالاس کی دی زخبلا او د خپل پلار پختو نشم کچه بولی ما جوړېږه زما د لارې خنډ مینه په ځمکه او رشتې په اسمانونو کېږي داسې هېڅ چارې نشي کېدی ما د ګل په کټوري کې د مینې اوبه نه د نفرت اور خپلې سینې ته ښکته کړی دی سینت دت ما د خپل انتقام لمبې وجلې شي غوستا دی او خبرې سما د سینې او نورم تیز کو سینا ته سمای ته سمای او د دنیا یو طاقتم تا مان نشي جدا کولې نشي جدا کولې ته سمای سپیڑو تو دیش رنگار سما دا سینے اور نور پغر گر کو سمستا بات کور تا غم پغر گرو تا سیری ری کم چی تا محبت نا اہل خلپ دی عبرت اخلی قسم میں دی پخ دی چی تا دی سپیڑ انتقام میں دنوار غستو نو سبا پختون لے ودے نیم تا پختون لے ودے نیم یاد شو درتا یاد شو درتا سینات تا تصد چنجو والے ٹٹ کارم خوزو صد خون سجائیم دا خون با عمر خوڑ لدے خو عمر زنیم خوڑ لدے سما دا غیرت شملا او سا دنگا و لڑا دا و سما دا ناموس شملا تا ما تا بمخ رو گشتا سینات ستا اصد ما وجر دے قسم سما دریا سمڑ دے ساتھی کو فرحان
د خپل انتقام لمبي څومره موده بلې کې څومره موده بلې کې دن زما پسینه کې د نفرت او د عداوت اور مړ شو زما ټټر یخ شو اوس که زه مړ شم نو هیڅ پروا نشته ځکه چې زه د خپلې مینې او د پښتو لیوالې یم د پښتو لیوالې وخانجی اوس په ورسېدم چې تا دا ارسم دی ورځې دا پاره کول ها اله خو په اوس پوه شو مزه پوه شي کنه هاو هاو اخو تا ته ویلو کنه چې په کوم ورځ ته په ما پوه شي هغه ورځ به ستا د جون اخري ورځ وي دول ختم شو Come on.